رازي ورونو جي يو شوفو حديث او پا قرآن يو لسمنخا دا قيامت بن ورونخو كي قتل بدير شي قتل بدير شي حديث ابو موسى شعري رضي الله عنه او خصي حديث امام احمد بن حنبل رحمه الله روله امام ابن ماجه روله دير ناشنا حديث دير ناشنا تاسو ته چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا حدیثونه تاسو واوري نو په دې خپل پیغمبر باندې ایمان خډیر شي ځکه چې دا چې کومې خبرې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کړي ټول د مستقبل دي او هغه قشن کیږي څنګه چې ویلي دي نو دلیل دی دغه په نبوت باندې چې زموږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم رښتینی پیغمبر دی د حدیث ته غوږ کېږي ويش كان النبي صلى الله عليه وسلم يحدثنا پیغمبر صلى الله عليه وسلم لجيو من ته خبري کولي او دوي چې ان بين يدي ساعة الهرج يا پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي پدي خبرو کې چې د قیامت نه مخ کې قیامت ته نږدې به هرج ډیر شي قيل وما الهرج تپوسی شو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نے چی یا رسول الله دا هر چی ته وی وی الکذب والقتل دروغ بډیر شي او قتل به عام شي قتل خلق به یو بل وجنی نو هغه وی اکثر مما نقتل الان یا رسول الله صحابه کرام ګورو چت خلکو او چت ذهنونه وی یا رسول الله دا څومره کافران چې موږ اوس وجنو دا آغا وقت مسلمانان بدا دینم جد کافران وجن پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم انه ليس بقتلكم الكفار سادگان یہ تاسو دغا نیا دوم دغا قتل چی تاسو با کافران دیر وجنی نا نا آغا خبر نا ولكنه قتل بعضكم بعضا خدا کم قتل چی زیاد دوم دا آغا قتل چی تاسو با یوب الوجنی حتى يقتل الرجل جاره يو سړی به رالیږي خپل ګاونډي به وجني ويقتل اخاه يو سړی به رالیږي خپل رور به وجني ويقتل عمه يو سړی به رالیږي خپل تره به وجني ويقتل ابن عم ويقتل ابن عمه او يو سړی به رالیږي خپل د تره زوی به وجني دا د قیامت ته نږدې کېدو یو نښه ده بل حديث متفق عليه حديث پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي إن بين يدي ساعة لأياما قيامتنا مخك وبازور زرازي يرفع فيها العلم علم بديني علم بدخلكنا كمشي وينزل فيها الجهل أو جهل أو جهالت بعامشي ويكثر فيها الهرج أو هرج بديش خلق بيوب الوجني أول دلائل ذكر كوبي دي خبر الرجل بل حدیث والا امام بخاری امام مسلم رحم الله راوله ابو هريره رضی الله عنه روایت ته وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی لا تقوم الساعه حتى يكثر الهرج وهو القتل قیامت هغه پوری نشرات له چې سو پوری د نه خنی راغلی او هغه د چې مسلمانان به یو بل کې لګي یو بل بوجي یو حدیث کې درځي په صحیح مسلم کې ډیر نشنه لري والذي نفسي بيده پیغمبر صلی الله علیه وسلم قسم می دی پاغ ربانی د چا په لاس کی چیز ما ساده لا تذهب الدنيا حتى ياتي على الناس يوم لا يدري القاتل فيما قتل ولا المقتول فيما قتل و دې سی وخت برشی قیامت ته نږدې چې قاتل ته بده پته نه چیز ده سړی ولي وجنم او مقتول غریب ته پته نه چې ما ولي وجني وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم په بل حدیث کې دا نه ذکر کړی دی امام ابن ماجه رحم الله راوړی او په یکم د دې چې وایک فرو فیها الهرج قیامت ته نږدې به دي سی ورزی راشي چې قتل به عام شي اسې دې نه خې ته وګوره مونږ دا هغه نه خې دي چې راخکاره شي وي دا کمې نه خې دي راخکاره شي وي دا راخکاره شي ده کنه ده دا آغا وخنا دا مسلمانانو بمنز کی جنگونا
جنگ جمل مسلمانانو په منځ کې، جنگ صفین چې په منځ کې مسلمانانو په منځ کې، وقائد حره د مسلمانانو په منځ کې، او به دې سره روانه ده. وسق عام خبرات د حدیث ته سو ورده مجد سو مې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په نبوت باندې ایمان خډیش. و یو سړی بر علی خپل گاونډي به وجنی، یو سړی بر علی خپل تر به وجنی، یو سړی بر علی د خپل تر زوی به وجنی، یو سړی بر علی خپل رور به وجنی. دا عامه ده زمنګ د پښتنو په معاشره کې روزانه خبر نشر کیږي چې پلانی ځکه یو سړی وجلې شو، پلانی ځکه ډاکوانو سړی ملک، پلانی ځکه په ځمکه باندې ورانه او سلور پکې مړ شو، پروژه کې په واوره باندې وران شو نو درې پکې مړ شو. پس په واوره باندې، صرف په واوره باندې وران شو درې پکې مړ شو. دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم پیشن گوئی ده، او دا پتم نشتی ده سوکی چی وجنی چی سه ولی وجنی وس واوره، او دا واوری ده خبر است ده وجلو ده، او اگه کم چی وجلی کی یا غریب تا خوبیل کل پتن نشتی چی ما ولی ده خلق وجنی. او دا لگه ورزی مخ که یو خبر میکتو چی یو ٹکسی ڈریور پو چار سده کی چا وجلی ده، دا اگه نمخ که پو چار سده کی وی دری کسان وجلی شوی، او دا اگه نمخ که دغه شیرګړ کمزی سره چې دی وي سلور کسان په ګاډي کې وجلی شوي. او انسان حیران شي چې دا څه قصه روانه ده، د انسان د وینه او د مسلمان د وینه دومره سپکه شوې ده. ځکه زمونږ دشمن ډیر خوشحاله دی. ولې زمونږ دشمن خوشحاله دی؟ موږ یو بل وجنو، موږ یو بل ختمو. که باز پکې راپاسي د جهاد په نوم نو هغه ووي د ټولو نه اول جهاد د مسلمانانو ملکونو خلاف پکار دی، ناغه به د مسلمانانو ملکونو خلاف او د مسلمانانو د بچیانو خلاف لګی، او هغې ته به جهاد وی، او کفر او کافران هغه به دې پاروي. لکه څنګه چې د خوارجو یو نښه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ذکر کړې ده، وی یقتلون اهل الاسلام ویدعون اهل الاوثان. بوتان ولا او مشرکان به د دوی نه پارامي، خو مسلمانان به تې پارام نه وي، مسلمانان به وژني. ته کافر ته مرتدي، هغه وایي ته کافر او ته مرتدي. یو بل وژني، یو بل ختموي. ځکه دا خبره واوري چې ګوره په اسلام کې په ناحق قتل دا یو لوی ګناه ده، هغه ګناه ده چې الله سبحانه وتعالى په قرآن کې دا خبره ذکر کړې ده، ومن یقتل مؤمنا متعمدا، چا چې یو مسلمان قصدن عمدن مړ کو په ناحقه، فجزاؤه جهنم خالدا فيها، همیشه د پاره به په جهنم کې، وغضب الله عليه، او الله به ده ته په غصه کې. داسه وړه خبره نه ده. ګوره حدیث کې دا راځي، وایي دغه مقتول دا کوم چې وجلی شوی دی د دنه به دا وینه رواني، او دغه به د سر نه نیولی د قاتل چا چې وجلی دی، او د الله خوا ته به بوزي د قیامت په ورځو. بیا به الله ته وایي یا ربي سل هذا لم قتلني، یا الله تپوس وکړه د دنه چې د زه ولې وجلی یم. په انچه ځي باندې او په پوټ ځي باندې راولږي یو بل مړه کي، او دې ته غیرت وایي، او دې ته پښتو وایي. زم که غیرت او پښتو دی، نو زه دله په دې غیرت او په دې پښتو باندې د خپل بوټان پاکوم. چې ته په انچه ځمکه باندې یو مسلمان وژنې، ته به پوټ ځمکه باندې مسلمانان وژنې. هغه ته واوړېده، زه واوړېده، څه چلو شو؟ په معمولي خبرو باندې یو بل وجل، په معمولي خبرو باندې اوږدې اوږدې دښمنیانې کول، دا د قیامت په علاماتو کې یوه علامه ده. څو شوې؟ یولس.